توحید بالحاکمیت اگر دیتو لگی چې د الله په اسمه کې باندې د الله عزوجل قانون اساسي قانون قران او سنت پیسره چکیږي په قران او سنت کله چې غل لاو کله لاس دې کټ کا چې کله زانی جنا او حد پی جاری کا چې کله سړی قتل کې قصاص پہ وکا چې کله سړی شراب اوس کې حد پی جاری کا چې نور اعمال او تعزیرات ور تور کا دیتو لگی توحید بالحاکمیت دې کوشش مونږ نه کوو زما کوس مونږ د الله دی قانون به د الله ومنل شي امام ابن قیم رحمه الله فرمایي وی د دې مثال په اخی نفس الامر کې دشره لکه تو خوراک اوسکا کوي دی او چا او با دغه نه به خدمت کوي بل چاره پر سم خیر مالک بل خپشي کوي ته ډیر انتهي شه بدن الله را کې د تنفس پرګرام الله برابر کې د ودن پرګرام الله رته برابر کې د بچو پرګرام الله برابر کې د عقیده پرګرام الله برابر کې د کور پرګرام الله برابر کې استعداد الله ته در کې توحید الله در کې او به تو ورسي بل چا قانون داخل ود الله پرځمه کمنه هغه پس کوي د غیر لپاره کوشش کوي د غیر لپاره قلو باسي د غیر لپاره جد جهد کوي دې ته ویل کېږي ناشکر در رب العالمین د نعمت من توحید بالحاکمیت سره پیژنل چې توحید بالحاکمیت سمانه بس ګیره می پر خودلی چار کونجه جامې میکړي قبر لسجده نه کو ګیره می پر خودلی پټګې می والي د پیر صاحب دربار کې اغله رکوع سجده نه کو شکر وباسه چې نه کوي لیکن توحید بالحاکمیت بالتشریع د الله په دې اسم کمنې در رب العالمین قانونا اغیر پر څومره تو وفاداری څومره دې جد جهد وکي څومره دې غیر پر فکرمن شولې څومره دې غیر پر شپې رب العالمین له شړاو وکړه څومره دې ملګرو سره راځم پر پاغیر سوچ وکي اسواب کا بو کسان دي هغه په سوچ باندې چې مشوا چې دا ټول شي رب العالمین پیدا کړی په کار دا چې بندګی نیم دا وشي الله عز وجل په حق سوچ باندې دومره نتیجه مرتب کړه چې اغلی حکومتونه ورسره دندل شي هغه سره واوت ختم شولې